په خیبر پښتونخوا کې د سکولونو نه بهر د ماشومانو تعداد 50 لکو ته رسیدلی دی، کم چې زیاتره د مزدورۍ په نوم باندې خیر غواړي. د ټولې صوبې په شان د دغه ماشومانو نه د پیښور لارې کوڅې ډکې دي. د پیښور د تاجرانو وینا ده چې د دې شاته یو مافیا کار کوي، څوک چې دې ته ټریننګ ورکوي او دې ته د خیر اخیستو چل ښایي. ولې دې ته ټریننګ ورکړي او خاص کر دې چې د صفای نه علاوه یا خیر وختونو علاوه دې غلا کوي. ستاسو به خیال نه دوه درې ماشومان په دکان ته دننه شي، اکثر دکاندار به ځای ګاګ سره دی، ګاګ وایي چې دا د دکاندار کس دی او هغې دې کې خپل غلاو کوي یا نور داسې هغه کوي. او دې کې ډېر ماشومان چې هغه جرایم کې ملوث دي، مختلف جرایم کې ملوث دي. او دې چې دې کې داسې ماشومان داسې ټرین کړي دي چې دې یو معلومات رسوي مختلف طریقو سره مختلف تنظیمونو ته. مطلب دا یو خطرناک هغه دی. دا ماشومان چې دی دا زموږ دپاره قابل قدر دي، خو چې کم ماحول کې دی لوی شوي دي او کم د دې ذهني تربیت شوی دی دا ټیک نه دی. د سماجی کارکنانو وینا ده چې دغه ماشومان په سړکونو باندې خیر غواړي او یا مزدوري کوي، خو حکومتي سطح باندې لا پورې د دې ماشومانو شمیره یا هیڅ قسم ډیټا موجود نه ده. که دا حکومت یقیني کړي چې هر ماشوم به سکول ته ځي، دغه شان زموږ KP چایلډ پروټیکشن اینډ ویلفیر ایکټ دی، د هغې لاندې کمیشن جوړ دی، د هغې لاندې بیا یونټې جوړې دي. نو پکار ده چې صوبایي حکومت هغوی ته هم فنډینګ ورکړي او ریکوایرډ فنډینګ چې کوم دی هغه ورته ورکړي او هغوی د داسې ماشومانو نشاندهي په سټریټ باندې وکړي او هغه د داسې ادارو سره لینک کړي چې هلته هغوی ته تعلیم، تفریح، هیلث هایجین دغه سهولتونه ملاویږي او هغه په سټریټ باندې د ابیوز نه د ایکسپلایټیشن نه بچ کیږي. د دې کال د جنورۍ نه تر جون د میاشتې پورې 862 ماشومانو سره جنسي زیادتي شوې ده. دغه شان 868 ماشومان بې درکه شوي دي. د شمیرې مطابق د 15 کالو نه کم 94 ماشومانو سره جنسي زیادتي شوې ده. صابر شاهوتی، سنو پښتونخوا، پیښور.